بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قل أدعوك ما التحكيرك کہ ان کے آہ زاری پر فلک بے روت رہتا ہے معزز سامعین علماء کرام مشائخ عظام اور دوبار رونق محفل تراویح مسلمانان رونو یقیناً دا سی محفل دے چی دا محفل تا دا آسمان ہا کا مرانی مخلوق راجی چی آگی معصومین دی دا گناہ نفاق دی او اللہ جل جلالہ دا سی مخلوق پیدا کرے دے چی نوعی بشر و انسانیت اللہ سبحانہ وتعالی دنیا تکل را لیگو
نو دا دغه نوراني مخلوق سره رب کائنات سلام مشوره وکړه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. رب کائنات فرمائی چې د نوع بشر او انسانیت د تخلیق اراده می فرمایلا نو فرشته می راجم کړی چې داسې یو مخلوق دنیا کې پیدا کوم هغې ته خلافت ورکوم هغې ته د دنیا امامت ورکوم هغې ته قیادت ورکوم ستاسو رایې څه ده؟ بهر حال تفصیلي واقعې ده. دغه نوراني مخلوق د رب خداوند په وړاندې باندې خپله مشوره پیش کړه او رایې او مشوره هر سړی ورکولی شي. دا د هر سړي حق دی په محفل او مجلس کې څومره خلک کې ناست وي او یو مشوره کوونکی د چا نه مشوره طلب کړي او رایې طلب کړي او د هر سړي دا حق دی چې خپله رایې ولیکي. نو دغه رنګې هغه نوراني مخلوق خپله رایې ورکړه. اے پروردگار عالم تاسو د نوع بشر تخلیق کوئ انسان پیدا کوئ دا انسان په دنیا کې وینه کوي دی به لغزشونه کوي دی به ګناهونه کوي دی به ستا د حکمونو فاسداري نه کوي. اے رب خداوند موږ په داسې مخلوق یو ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. یا الله ستا حمد ثنا والو ستا پاکي او بڑائی بیانو ستا په حکم کې ذره برام هغه چې کوم دی لغزش نه کوم ستا د هر حکم تکمیل کوم. زما عزتمند داس داسې یو محفل دی چې هغه نوراني مخلوق دې ته راغلی دی او بیا ستاسو په وړاندې به زه یو واقعه کېږم. یوه پنډه ابۍ ده نارینه اولاد ځوانان نشته یو ماشوم کور کې لري د ژوند د تېرولو هم دقه یو ماشوم سهاره ده. خاوند خوفار شوی دی مشران زامن نشته د کور د ژوند تېرولو د ارایش لپاره اسباب او سامان د دغه یو ماشوم په ذمه باندې دی. دغه مور دغه ماشوم د ویاړې او ګټوړې دپاره د کور نه لېږي چې بچی یې لاړ شه څه دیاړي مزدوري وکړه څه کمایي وکړه چې زمونږ د کور چوله وچلېږي. هغه ماشوم بچی را روانېږي د خپل کور نه ناګهانه ګوري چې د تعلیم او تعلم د قرآن کریم د درس د احادیثو مبارکو د درس محفل او مجبوره کېدلې ده. ماشوم راځي هلته ودرېږي د قرآن کریم خپل یو اثر دی د تعلیم او د تعلم د میدان خپل یو اثر دی. هغه ماشوم هلته ځي او د هغه محفل نه متاثره کېږي او حضرت جی استاد محترم ته مخامخ کېږي چې وا حضرتان زه خو یتیم ماشوم یم زما په کور کې د ګټې وټې څوک نشته دی زما مور کونډه ده زه یې د دیاړۍ دپاره د ګټې وټې دپاره بازار ته استولی ما چې کله ستاسو محفل ما ولیدو زه ډېر زیات متاثره شوم یقینا چې دې محفل کې ناسته کوم او تحصیل علم دپاره خپل ژوند وقف کوم ستاسو ماته سرایې ده. استاد محترم مت فرمائی و یتیم بچایا راز کی نہ پدی محفل دا حدیث ہو گئے فقدر دا درس دا قران کی فقدر نورانی محفل کی یقین استاد کور سمرا اسباب کی اللہ جل جلالہ وہ بتا کے غیب نہ بند بس فرمائی اور اج پدی محفل کی کہنا معصوم بچی راضی اور دا محفل جائیں گے اور تکیوی شیو دی پیری دا بچے د ګوندې اوی د کور نه سحر راوځي لاړ شي هغه محفل ته مور بدی انتظار کا چې ماجون بچي و دی اړیو کی ګټ او ډبو کی ما خام نو زمون نه غره چې کم دې څول له هغه وونه کی دې به خوراک ساک راوړي دې به ما ته دراهی به د نانیر راوړي پدې انتظار باندې مور ابي ناس کدا لیکن هغه نه سبته دا چې هغه یتیم لاړا هغه داسې محفل جوړ کړي دې دینو رانی خلقو دی قرآن کریم محفل دی اللہ والا محفل دی حدیث تا دست محفل کیا اصول دی پیر ہوتے بڑے آبی پر پوس گئی تو بل چیا زبتا دی آلی داستو ما
لیکن ستا ریزلٹ او نتیجہ آنت لام تا دی اوزی دیاری ما دھرانا اوڑا لام معصوم بچے یری گی یرے اخلی او روپ پی تھا لکی گی چی او طرف تا خود اپلا رسائنا بے ساریو یتیم یما معصوم یما مور بی بی سہاری دا دکور دا گٹی وٹی سوک نشتا نو دیگر ترخی دا وجی اپنی مور تا حدی جی ویلے ستا بگی دا اوخ کو ڈکی گی زارو قطار پانم گوانی اوخ کی راجی چکلا مور بو آشی بخالی گی دی چی ریانی تا اللہ جل جل اللہ وڈی رکھو ہو رکھے دوا چی بچے کیا ماجرا ہے کیا مسئلہ ہے کیا پرابلم ہے سنو بدی جو رکھے دا چی پر اخصار دیو خینم غمجن او دردمند بینم دا جون حالات ہوا آیا تا خود اکور نظر دیاری او مدوری تا واسطو نا دیاری کے نا پیسی را اوڑی او دا خبران اخصار دی بمخبانی بینم بچے حل نوی بہرحال دا دا بچے ساہر لگیا روان دے دا مور سوچو نا بکرنا دا کو دا جون دا تی رولو دی دی ما شم بچی سوچو نا بکرنا و افکار دا اللہ جل جلالہ دا دین دا سکول دی معصوم بچے دا کورنا دا بخبن مبارک قدمونا پور تکی حاق قدمونا دا کمی دا بارک رب کائنات دی اسمان دا پرشتی را لیگی چلا شو زما دا دین دا کون کی طالب العلم تقبلی وزنی خورے گا دا مبارک قدمونا دا دو دی پڑنی آبائی دا کورنا را روان دی آبائی شاتا غری ور پسیر جدا معصوم بچے چرد دی ناگہانا معصوم بچے دا گلے کو پھانکی کٹ باندے یو محبل لگی دے لے دے نورانی محبل دے چال تا در سو تدریس دا تعلیم و دا تعلیم میدان سجاو دے دا قال اللہ و قال رسول خبری کی گی معصوم انتا ورنہ نوت مورا بھائی ور پسیلا او جی گلے نظر رہی اڑان دے استاد مخارف محترم ہستی ناس کدا نمورا بھائی ور بھائی و استاد محترم و مولانا سے و حضرت محترم زخو کرن رہے ما زما دا گٹی بڑی سوک نشتا زما دا کور چو اللہ ملک رتا دا زما پا کور کے خورموش اشیاء دا حدیث فقدان دے انتہائی دا فقر فاقی او دا تند لگی وزی بمک کی بھی کی او دا کئیو بچے میں دا گٹی بڑی زبیہ دا اگر میں دیاری داس توام تا جان سر گیر کرے دے استاد و بزاس کو عزیم چه دا معشوم سوکو دا معلیم و استاد سوکو دا دا کمی مرتبی و قطبی خلقو اللہ جل جلالہ آگی تا کم خوئی ورکڑے دے اللہ جل جلالہ جل جلالہ آگی تا کم احد و بوہ ورکڑے وان استاد سوک دے و شاگرد سوک دے دا شاگرد امام ابو یوسف رحمہ اللہ او استاد مسترم نعمان ابن ثابت امام آزم ابو حنیف رحمہ اللہ دا محبر سرگانہ استاد و معلم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا امام ابو یوسف رحمہ اللہ جن دی مورد فرمائی و آب ایخا پکیے گا ما زداش روزی اینم استاد اگر معصوم بچے با دا بادشاہان و محبل بان دناس ہوئی دیب دا بادام و دا پیسکو حلواغانی ہوئی دا دا اللہ و بڑ مقام ہوئی کی دیب صاحبی بصیرت و بصارت شی دیب صاحبی حصیت شی اللہ دیر لڑ مقام ہوئی امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرمائی چی دا جون شکی ورزی و دا جون گڑی پیر مطلی پس رکی نبی دا استاد محترم حاج خبری چلک و ہو چی حضرت فرمائی لیو چی استاد آزیب ایو دور راشی دا بادشاہان اپنے تختون و بناس کری اور دا پستو با دامون والو آگانی بخوری مجھے کلا قاضی و قزدار شم چیر کس کس آگا خودما دے میلا اس وقت رستخان لگے دلے دے شاہی خور اپنا راہ کرو بھاگے کے بعد آمونا پیستے دے حاگے حلواغانی پر کیلی پی اوپ کے میں بستر کو کرا لے جڑا جڑا میں مجڑل کہ چھر تداسی او دور ہو چیزے دا کھڑ دے بچے ہو ماں زیدی ہو مزما پنار موجود نہ ہو زما دے بیٹی ہوتی سوک نہ ہو نند چیف جسٹس یم زقاضی القزاد یم اللہ مانا تا سی لوڑ مقام راکو ویما تا خپن دا فکر پانگیا گا دور رایا شو چی کاش زما مور جن دے وے او دا مقامی زما لی درے وے نعاش بیدا کرو زما لی جن مندو چی دا دین دا خاتیرا دا قرآن دا خاتیرا زمانگا اصلاف دیرے لوی قربانی اچھی دکڑی